دې بوس ان شاء الله درې میاشې څلور میاشې ان شاء الله کې دا اوس بل عمل وبد بند کړی دې دونو بم نه غواړي پنځه کاشته څلور کاشته بل وبغ غواړي اوس په خپله سبب په سبب بل لور شو ریحان څه کاشته تراک ورور غنم وکړه ورور جواری وکړه ریحان وکړه دا خو مرته څه پیدا کوي هغه چې یا خارجي ملک کوڅو دي امر ته پیدا نه کوي ګټه نور وړي دا څه شي چې مرته څه ګټه وي لکه غنم لکه ریحان او جواری کاله کېږي دا شام مرته څه پیدا کوي بنګ وو تراک دا شام مرته پیدا نه کوي ریحان بس سبب بس سبب ملو راشو څلور پنځه ورځې بعد بیا پنځه کې دا څه کبده پاتی کله چې بیا نوال ته کوټه کوبه پر شو بیا ساري مال ته کوپ بلرانو باندې په درې سلوره ځکه خلاصې برمزه کبیر ته شیدار د غسپټل بیا غنم ته بیا غنم پخ